ډیر زیات اهم او ضروری خبره ده. نورو ملګرو سره ضرور شریکئ. په مارکیټ کې دغه بالپن په شانتې بمونه راوتي دي، یعنی په لارو ګودرو کې پراته وي. وایي ټول ماشومان یا خپل ټول پوی کوي چې یاره دا په لاره کې تاسو ووینئ نو دا به دباوئ نه، کنې در بړز به وهي او بیا به ستاسو لاسونه ټوټې ټوټې شي. لکه دا تصویر وګورئ. نو زه ټولو ملګرو ته وایم چې دا پیغام مخکې جاری کړئ، مخکې شیر کړئ د ملګرو سره چې ستاسو ماشومان چېرته په لاره بالپن وویني چا روان اخلي. دغه میسج تاسو واورئ. په دا میسج کې څه ویلي دي؟ جی السلام علیکم، کیا حال ہے سب کا؟ ٹھیک ہے. اچھا، یہ پین کسی کو بھی ملے اس کو دبانا نہیں ہے، یہ بم ہے اور یہ بن کے پاکستان میں بھیجے گئے ہیں. اور اپنے اپنے بچوں کو بھی دکھا دو اور خود بھی یاد رکھنا کہ یہ اگر بٹن دبایا پھٹے گا، ہاتھ بھی جائے گا اور جہاں جہاں اس کی وہ چیزیں بیچ میں سے شرے اور یہ وہ جہاں جہاں لگیں گے وہ بھی ہوں گے. تو یہ اپنے اپنے سارے لوگوں کو بھی بتا دو کہ یہ اس طرح کا پین کوئی بھی ملے تو اس کو دبانا نہیں ہے. بس الله دې خیر وکړي. نو دی وایي چې پاکستان ته راوړل شوي دي، نو دا چا راوړل او څنګه راوړل شول؟ الله دې رحم وکړي. بس خپل ځان په حفاظت کې کوي، ماشومان په حفاظت کې کوي، ټول کلي واړه، ټول ماشومان، ټول خپل خپلوان ګاونډیان ټول پوی کوي چې داسې بالپن نمونه شیز په لار پروت دي، دا بټن له بټک نه ورکوي. کنې در بړز به وهي، بم به وچاودي، نو هغې سره به ستاسو لاس ته، تاسو بدن ته، تاسو ته نقصان ورسي.